السلام عليكم. زه محمد زبير یو ځل بیا خپل اواز د استرالیا نه د زمزمې په شکل کې ستاسو سره ملګری کوم. زه هیله لرم چې زما د غزل به ستاسو خوښ شي. زه چې کوم غزل ویم نو د دې غزل سختنه د دې خالق مزمل مشال مومند دی، کوم چې د پسون ټي وي اډمن والا دی. مخکې هم ما د یو غزل زمزمه کړې اوسې بلکم، او دا طرز زما دی. او تاسو که فرض کا دا طرز خپلوي او بیا د رباب او د منګي سره که چا سره روایتي اوزاري نو تاسو هم ویلی شي. او زه به دې ځای کې یو شعر ویم. حمید بابا وایي چې دقیقه پخته د مینې د مجنون نه، دقیقه پخته د مینې د مجنون نه، دلته نه چلیږي هیڅ د لقمان عقل. د حمید بابا نظر دی هغه وایي چې د مینې د فلسفې تپوس چې دی نو دا د مجنون نه پکار دی، ځکه چې مجنون مینه کړې ده. او لقمان حکیم صاحب چې دی هغه ډېر هم دانشور دی، دوراندیش دی، عقلمند دی، فامیده دی، خو بیا هم هغه چونکې مینه نه ده کړې نو دا هغه نه بالکل د مینې تپوس کول نه دي پکار، چونکې دا د ادب او کلتور او دغه د ګانو او د غزلو چینل دی. نو په دې وجه باندې دلته چې څومره سبسکرایبرز دي هغوی به خامخا د دې سره لکه بلدي د دې ټولو ځینو سره. نو په دې وجه باندې زه ستاسو نه فیډبیک غواړم. زه تاسو ته دا درخواست کوم، زه تاسو ته ریکویسټ کوم چې تاسو خپل فیډبیک د کمنټس شکل کې ضرور ورکړئ. ډیره مننه. اوس دې غزل ته تاسو غوږ شئ. مونږ په لمبو کې هم خندلې دي، مونږ په لمبو کې هم خندلې دي، وخت مونږ هر سستا منلې دي، وخت مونږ هر سستا منلې دي، وخت منگ ہو ہر سستا من لی دی، وخت منگ ہو ہر سستا من لی دی، اے وائی زخ وائی حسو کڑم، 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 زړه دماغ د لاسو می وتلې دي، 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 وخت منګ هو هر سستا منلې دي، وخت منګ هو هر سستا منلې دي، مزنن ایسار شا بیا س پتا، مزانن ایسار شا بیا س پتا، تلی وای بیا کلا راغلی دی، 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 وخت منگ ہو ہر سستا من لی دی، وخت منگ ہو ہر سستا من لی دی، ہاگا چپ جوانستا تپوس نکڑو، ہاگا چپ جوانستا تپوس نکڑو، ہاگا چپ جوانستا تپوس نکڑو، هغه چې په ژوند ستا تپوس نکړو، وګوره مشاله ټول راغلی دي، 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 وخت منگ ہو ہر سستا من لی دی، وخت منگ ہو ہر سستا من لی دی، منگ پو لمبو کی ہم خند لی دی، منگ پو لمبو کی ہم خند لی دی.